والإسلام ديني. إذا المسجد دنونا رالما وصبوا لي يا اسطنبول كي غرك مسجدتي. الله ربي والإسلام. أول فلاشور ترى داخلي إن شاء الله ما شاء الله. في كتابك مهتدي. ما مسجد ما شاء الله دي ورسري بس. محمدا رسول الله ويقيدي. الله ربي والإسلام. شاتش چیش چیش پکشی جوړیږي دا چیش شایسته ډیزاین د دروازو ته ورکړی ده. السلام علیکم ګران دوستانو، هیله من یم چې ټول به جوړ او روغ یاست او روژه مبارکه به په خیر درباندې تیریږي. نو د روژې مبارکې نه همه ورځ ده، نو دغه مسجد سره زه ډېر تیر شوی وم، را تیر شوی وم، شاټونه مې ځینې جوړ کړي وو. نو بیا ځینو دوستانو غوښتنه وکړه چې د دې مسجد ویډیو موږ ته جوړه کړه. نو د مازګری چیمو د واک څخه په استفادې را ووتو، نو ما له دې مسجد څخه به نن یو فلاګ درته جوړ کړم، دننه بیا د ښکاره کړم. او که چیرې معلومات راته وسو چې څومره مصارف ورباندې شوي دي، هغه به م بیا انشاءالله درته ووایم له خیره سره. نو ورځو دننه، خدای دې وکړي چې دا مسجد بند نه وي خلاص. دننه ورځو کې ګرځو، نو دا فلاګ تاسې راسره تعقیب کړئ. ماشاءالله ډېر ښایسته موسم هم دی او ګلان هم غوړېدلي دي. دغه ګلانو ته وګوریه. الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقين. ودادي بس ما شاء الله مسجد بن نونو، بس مر بخ کار وکي. دا مسجد ته دننه رالمه اوس به ورسو دننه بیا وګورو. مسجد خونه اوس پیلن تر کار لاندې ده. دننه به ورسو نو وبې ګورو. ماشاءالله ډېر ښایسته مسجد دی، ډېر خوندور. دغه به مو په هغه ترکیه کې لیدلی، هغه استنبول کې هغه رقم مسجد دی. نو دغه هغه اول فلاش ورته را داخلیږي. ماشاءالله ماشاءالله. اللهم افتح لي ابواب رحمتك. څونه ښایسته، څو ښایسته خوندوره ګنبته یې ور جوړه کړې. ماشاءالله ورته وګوري. نو د قیامت بیا زه د یو چا څخه پوښتنه کوم، نو درته وبې وایمه. قیامت ډېره غټه احاطه یم ده د دې مسجد. نو دغه د مسجد هغه میراب یې دی، څونه غټ ماشاءالله خوندور. نو دا چې کار یې خلاص بیا به ښه خوند کوي. دا ډبره ده. وه مسجد ده ماشاءالله دي ورسره یې بس. الله پاک دي خیر ورکړي چې داسې یو سرمایه ګذاري یې وکړه د الله پاک په کور. واقعا هم د دې ځای نشته کې چې سړی ووایي چې دا ځای باید داسې جوړ شوی وای یا په دې اداره کوم مصارف شوي وای. بیخي په پراخه کچه مصارف ورباندې شوي دي، ډېر خوندور. دا خو لا تر اوسه کار تمام هم نه دی، دونه ښایسته خوند کوي. نو دا چې کله لایټینګ یې وسي، اورنګور سي، نو بیا به ډېر خوند وکړي. نو بیا که انشاءالله ژوند و باقي وو، بیا به ورته راسو د خیره، بیا به یې ووینو. او دا هم شخصي جوړیږي، د یو شخصي تقریبا دوه دي که لا درې تجارانو دخوا جوړیږي. نو زما خبره د ډېره وخته سي، ورته اراده وه چې راسم ووینم.
نو دا دی نن رااله مستاس د برکات ما هم مولید د روجې ما زیګری دی بیا به وخت ان شاء الله تراوی کی کو نو دا باندې دې شایسته چمنه ورته کړی دا به سره ووینو نم پلیدو نم اړیږم ډیر خوند راکی نو خدای یو کی تاسو خوشسوي نو دا مسجد چې دی په اینو مې نه کیږي باغ ساحه چې ورته وای د باغ په ساحه کې دی دا د غشت دروازې سره نږدې الله ربي والاسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ادنو الي ساجدا بجبيني اقبل صلاه نغيدا المسجد شاو خاي حتاده غاشه دروازه چې مدر طويل هغه دغه زیاده د معلمیجه دغه غاشه دروازه ده او دا د مسجد حتاده یو دروازه یا دغه ده یو دروازه یا دغه ده او یو دروازه یا دغه ده ماشاءالله دا سیو شایسته ډیزاین د دروازو ته ورکړې ده چې بیخي خوندوره او دا چیره ده د منارو لاره ده داسې لوړ زینې ورپورته سوي دي الله پاک دې هغه چا ته اجرونه ورکړي چې جوړه یې ډېر خوندور ځای جوړ کړی ده واقعا نم نو دې خوا ته یو چمنۍ دی دې ته زه راغلم دا چمنۍ بیا له سره وګورو بیا نو زه پر موږ هم ناوخته کېږي تاسو به لمر وینئ دا ده ماشاءالله دا چې منیو خاطه بلا ورسم دا خلا دا سم نه دی د خسوي او بل پات دا چې منی چې دی دا نو ش سم رسیدلې او دا کوم واو زدا سی ونه کې دا چې دا وبو د لګول ست یا په واره معلومیش په واره دا هغه چې منی دی ماشاءالله څونه خوندور بس نو کښې نو به موږ خو یدلې بس موږ دې خدای روزي کښه نه چمنۍ ده څونه ښه چمنۍ ایښې ده څونه ښایسته کیفیت یې ده دا د مسجد تر کار لاندې دی نو اوس سم درک نه ورکوي چا ته چې چیشي چیشي پکښې جوړیږي دا یې چیشي ده وروسته بیا بیا وګورو الله ربي والاسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني اقبل صلاتي وللصواب اهديني يا ربي يا من هو مرشدي مسجد نمضي مسجد الإمام العظم أبي حنيفة رحمة الله عليه في كتابك مهتدي بالآخرة دادي والمر في البيدو هذا الشا نو مجم دل تكشينا سودا چماني دير شايستا خوان كوي يو خواه دير شايستا وبل دا جامام مخا مخ زيني مال ميدا دير شايستا ويو يدي نو تاس با دا شاتوه كلي دلي نو پر مجم نا وقتا كيجي نو داو دا دا جامي دا تازه حال نو دا خورس ته سوکا سوکا ان شاء الله جوړیږي ستې سره به شریکو نو دا د مازګری زمر د روټین یو ولاګ او د روزې نمه ورځ ده نو بس خدای دې وکړي چې تاسو دا ولاګ خوشسوي او دا جامه مو خوشسوي نو تر بیا د خدای په امان ښه وخت بای بای